نن به زه تاسو ته په ساده الفاظو کې دا وایم چې API څه ته وایي. API دې ته وایي اپلیکیشن پروګرام انټرفیس. د دې مطلب دا دی کله چې تاسو ټریول ایجنسۍ ته لاړ شئ که نه، او چې کله تاسو له ټکټ چیک کوئ، ټکټ چې کله تاسو چیک کوئ او صرف ایرپورټ نوم ورکړئ، د کوم ایرپورټ نه تاسو فاسئ کوم ایرپورټ ته ځئ، نو هغې نوم ورکړئ، د ورته د PIA د قطر کم د ټول جهازونه چې دي د هغو غونډې ټکټ ولرم، بیا کوم یو ستاسو خوښې ستاسو قسم ارزاني د هغه تاسو له راوالي او تاسو لاړ شئ. نو هلته کې خو صرف ټول استعمالوي، خو د هغې ټول کې ون API اټیچ شي. نو API هغه ویب سایټ ته اډ کړي. API چې کله ته اډ کړې هغه د دې لکه د PIA API د دې ټولو API ته اډ کړې، ستا د سافټویر د هغو سره ډیټابیس سره خبرې کوي، هغو ته پته لګي چې دا سیټ خرڅ شوی دی، دا نه دی، دا پاتې دی. نو دغې ته API ویلی کېږي. ساده الفاظ د ټریول ایجنسۍ دی. ته چې کله ټریول ایجنسۍ سره یو ویب سایټ یا هغوی په هغې کې سرچ کړي، د ټول جهازونه ورته راوالي چې دا د یو جهاز ځي په دې تاریخ د پېښور ایرپورټ نه ریاض ته، په دې تاریخ د دې د قطر هم ځي، عمان ایرلاین هم ځي، دا ټول ځي. بیا چې ستاسو کوم یو خوښې نو دغې ته API وایي. او که تاسو ګیمینګ کوئ که نه، نو تاسو ته کله وایي ډایرکټ ایکس خپل کمپیوټر ته ډاونلوډ کړئ. دا هم یو API ده چې کله ته دا ډاونلوډ کړې نو ګیم چې دی د هارډویر سره کمیونیکیشن شروع کړي. نو چې ډایرکټ سایز کله په لیپټاپ کې نو ګیم لاړ شي هارډویر ریډ کې هغه د دې کمپیوټر دا سپیسیفیکیشن دی. نو ګیم او د ډایرکټ ایکس چې کله ګیم نو بیا ډایرکټ هارډویر سره کمیونیکیشن کولی شي. نو د API دا مطلب وي. لکه اکثر ځینې ویب سایټ وي هغو کې چاټ بوټ انسټال کړي که نه، نو هغو خو غوڼ ویب سایټ یې نه وي راوړی، خو هغو صرف د ویب سایټ API راچوته کړي، په خپل ویب سایټ کې لګولي. نو د هغې ته صرف په چاټ باندې کلیک کې ارټیفیشل انټیلیجنس تا سره خبرې کوي، نو هغه د API په تھرو کوي. او په ساده الفاظو کې دا هم ویلی شئ تاسو API هغې ته وایي که نه، لکه اوس مثال په طور تاسو یو شي ځلوئ که نه، نو هلته کې هغوی ایزي پیسه اډ کړلی، نو ایزي پیسه بټن باندې چې تاسو کله زور کوئ نو هغه د API په ذریعه د ایزي پیسې سره خبرې شروع کړي، نو دا یې په تھرو هر څه دغه کولی شي. که ستاسو تپوس وي تاسو په کمنټ سیکشن کې کولی شئ. ډېره شکریه.